الله الرحمن الرحیم د بخښنې نړیوال سازمان کوم راپور سه خور کړی دا د تبعیض ډک او عقدایي راپور دی چې د اسلامي امارت پر وړاندې د پروپاګند هڅه یې کړې. په واقعیت کې دا ده چې د افغانستان شل کاله تیر کوم ظلمونه او وحشتونه چې په افغانستان کې شوي دي په تېر یو کال کې د هغه یو فیصد هم چا په افغانستان کې نه دي لیدلي. او دغه سازمان په تېرو شلو کلونو کې د یرغلګرو په ټولو وحشتونو او جنایاتو باندې خلو پټه کړې او اوس د اسلامي امارت په وړاندې باندې پروپاګند کول غواړي. افغانستان کې د ټولو خلکو حقوق خوندي دي، هیڅوک بې ځایه نه وژل شوي، نه ټکول شوي، نه څوک تعدید شوي دي. البته قوانین پلي کېدل، په قوانینو باندې عمل کېدل او یا قوانین د ملک د انتظامیې لپاره هغه یو اړتیا ده. هر حکومت او هر نظام ځانګړي قوانین لري، بېلابېل اصول لري او دغه اصولو په دننه کې خلکو دپاره سهولتونه ایجاد دي. په افغانستان کې هم ټولو اقشارو ته د قوانینو په دننه کې ازادي وجود لري، د هغو حقوق ورکول کېږي او د اسلامي امارت لخوا نه ژمنتیا وجود لري. داسې د ځینو هغو کړیو په یا څیرو په تبلیغاتو باندې داسې راپورونه خپرېږي چې هغوی افغانستان تښتېدلي او شل کاله په افغانستان کې د ناورینونو جزم پاتې شوي او د نړیوال سازمان غوندې یو سازمان به د هغو په استناد باندې راپور جوړي او پروپاګند کول غواړي. دا کاملاً بې انصافي ده او د دغه سازمان په هغه بې طرفي او هغه حیثیت ته شدیده صدمه رسوي. اسلامي امارت ژمنه کوي چې د خپلو اتباعو ټول حقوق ورکوي او تر اوسه یې هم ورکړي دي. د خلکو ژوند تأمین ده، امنیت د خلکو ټولو نه مهمه مسله وه، همدارنګه د خلکو عزت تأمین ده، د خلکو مال محفوظ ده. او افغانستان کې وضعیت د تېرو شلو کلونو په نسبت خورا ډېر په دومره غید او په مثبت ډول اطمینان پکې راغلی او همدارنګه د خلکو د ژوند د آرام فضا مساعده ده. بنا اندغه سازمانونه چې پروپاګند خپروي د افغانانو ذهنیت نه شي خرابولی. اسلامي امارت عمل او هر څه چې دي هغه د افغان وګړو په مخ کې دي. افغانستان خلک شاهدان دي چې دوی دپاره وضعیت له پخوا نه په مراتبو ښه شوی ده او د امنیتو برخه کې ډېر بدلون راغلی.